د روژې نیولو په آدابو کې یو ادب دا دی چې انسان به د سبا د راختو نه مخکې، یعنې د ملا د اذان د سحر د ملا د اذان نه مخکې د پشمنۍ به کوي. سحور پشمنی ته ویل کېږي، چربانګې مرته ویل کېږي چې په دغه ټیم کې به انسان له خوراک وکړي. نبی علیہ السلام په امرم کړی تسحروا، تاسو پشمنۍ وکئ، چربانګې وکئ، فإن فی السحور برکه، په دې پشمنۍ کې چې دی الله برکت اچولی. برکت علماو لیکلي یو دا دی چې انسان چې کله پشمنۍ وکړي دکې قوت پیدا شي، او که په نهاره باندې دی روژه نیسي، دا روژه ورته بیا ډېر مشکل وي، بیا پکې نور عبادات کولی نشي. د ټولو نه لوی برکت هم دا دی چې انسان کې قوت پیدا شي چې دی طاعت وکړي، په ورځ کې تلاوتونه وکړي، ذکر وکړي. وږی انسان به هېڅ هم نشي کولی. برکت دا هم دی چې دته دا روژه اسانېږي، دته دا روژه په ده باندې بوج نه ګرځېږي. برکت دا هم دی د ټول نه لوی برکت چې دا د پیغمبر د سنتو تابعداري ده. نبی علیه الصلاة والسلام به د پشمنی اهتمام کو، او برکت دا هم دی چې دغه ټیم د دعا د قبلېدو ټیم دی چې ته راپاڅېدلی ځان دپاره د خوراک تیاری کې، نو یوه دعا به مو کې، یو 2 رکعته لمونځ به مو کې. او علماو دا هم لیکلي چې دا هم برکت دی چې اهل کتاب و یهود و نصاراو به روژې نیولې، په هغوی به پشمنۍ پکې نه کوو. دلیل مسلم شریف کې حدیث دی چې فصل ما بین صیامنا و صیام اهل الکتاب اکلة السحور، زمون او د اهل کتاب او د یهود او د نصاراو د روژو په منځ کې فرق هم دا دی چې هغوی پشمنۍ نه کوي او موږ یې کوو. لوی برکت دا هم دی چې یو سړی پشمنۍ کوي نو هغه د سحر مونځ ته به نشیط وي، تر و تازه وي، سحر مونځ به په جمع باندې راګیر کړي. دا څومره لوی فضیلت. اگر که ته لږ خوراک کې، حدیث کې راغلی تسحروا ولو بجرعة من ماء، اگر که یو ګوټ اوبه وي خو خامخا د پشمنی اهتمام هغه کوه. بعضو روایتو کې راغلی نعم سحور المؤمن التمر، روایت د ابو داود کې ښکلی پشمنۍ د مسلمان دپاره هغه دا دی چې کجورو باندې پشمنۍ وکړي.